سلام بر شما، به فراخبر خوش آمدید. معاون سخنگوی دبیر کل سازمان ملل متحد از برگزاری دومین نشست نمایندگان کشورها برای افغانستان در آینده نزدیک خبر می‌دهد. استفانی ترامبلی هدف از برگزاری این نشست را تقویت اجماع بین المللی و گفتگو درباره توصیه‌های ارزیابی مستقل فریدون سینرلی اوغلو می‌خواند. او همچنان می‌گوید مأموریت هماهنگ کننده دبیر کل سازمان ملل تا ماه فوریه به هدف ترتیب نشست نمایندگان ویژه تمدید شده است. ما هم بیشتر بحث میکنیم با مهمانان برنامه، آقایان قاضی نجیب الله جامع استاد دانشگاه اینجا در کنار ما هستند و محمد داود قیومی دیپلمات پیشین و استاد دانشگاه تا لحظات بعد با ما وصل خواهند شد. آقای جامع سلام بر شما، به برنامه خوش آمدین. چرا نشست ها در مورد افغانستان بیشتر میشه مخصوصا در سازمان ملل؟ تشکر. سلامون تاسو او تلویزیون لیدونکو ته، نه یوازې د بنسټ محور باندې ناست ډېرې سوي دي، بلکې دا باور شته چې 2024 کال به د ډېرو زیاتو نړیوالو پیښو کال وي، ځکه تازه څو وخت مخکې له ایران کې واده سوه او تر څنګ د منځني ختیځ جګړه ګرمه ده او تازه د شمالي جنوبي کوریا او د امریکا د متحدو ځواکونو پر ضد باندې شمالی کوریا نږدې 200 زیاتې مرمۍ د جنوبي کوریا لور ته وویستې دي، چې دا په دې معنا ده چې سږ کال به هم د جګړې له اړخه په نړیوالو کچه هم د احادیثاتو له اړخه ګرم وي. د افغانستان قضیه هم په دغه محور کې مهمه ده. پر همدې فار باندې هغه څه چې په 2023 کال کې ترلاسه نه شو، باور دا ده چې د ملګرو ملتونو د وروستۍ ناست تر څنګ یا هغه ماموریت چې ملګرو ملتونو د افغانستان په قضیه کې ترسره نه کړل، یعنې نړیوال ټولنه په تیر 2021-2023 کال کې نه د افغانستان په کښاله کې یوه خوله وه، نه یې متحد دریځ درلود او نه هغه اشارات چې په یو ډول نه یو ډول د دوی تر منځ پرې یوه خوله دي، له هغو څخه یې هغه ډول فشار یا هغه ډول اتحاد رامنځته نه کړو کوم چې د افغانستان په داخل کې د دوی د غوښتنو پر اساس باندې تغییر راسي. بله آقای جامع، با این حساب وقتی شما اوضاع را بررسی میکنه در سطح جهان چی میگذره و در موردش گفتین، اشاراتی داشتین، ولی پرسش اینجاست که افغانستان در کجای سیاست های دنیا است؟ یک، و سیاست دنیا چی است؟ روشن است؟ اگر بله جزئیاتش چی است؟ بس ده چې د افغانستان بدبختانه د نړۍ په هغه کړګوري سیاست کې نه ده چې نړیوال تغیرات ورپورې تړلي. موږ حتی د پیسو د ورکړې له اړخ هم د اوکراین په دریځ کې نه یو چې امریکا په یو کال کې په میلیارډونو ډالر ورکړي، نه د چینایانو هغه ډول متحد یو چې دلته ډېره ډالري پانګونه وکوي، نه د روسانو هغه ډول سره کرښه یو چې لکه څنګه چې یو بل هیواد په کار داده چې او د افغانستان د ګټو اخلاقیت داده چې افغانستان باید زموږ د ملي دکتورونو پر اساس په نړیوال سیاست کې راپال شي. موږ باید له هغې انزوا څخه چې د افغانستان دښمنان ورته خوښتي راووزو او په لویه کې د نړۍ هغه شرایط چې مشروع دي او زموږ د ګټو سره سم دي، په دغه برخه کې باید د افغان حکومت هوښیارانه او واضح ګامونه واخلي. زه په کورنۍ حکومتوالۍ کې د دوی یو شمېر لاسته راوړنې او کارونه ستایم، ولې هغه کورني وظایف یا دندې چې لري او دوی پکې پاتې راغلي دي او په لویه کې هغه د دوی او نړۍ ترمنځ د کښالۍ او فشار سبب شوی ده، له دې څخه باید د افغانستان راوویستل شي. موږ د یو ملت په توګه دا ظرفیت لرو چې له خپل پس حالا وزارت خارجه بر چی وضعیتی به سر میبره در رابطه با دنیا؟ شما گفتین که بعضی تغییرات باید به وجود بیایه. خب وزارت خارجه وقتی آقای متقی و کسان دیگر میان صحبت میکنن از این سیاست متوازن اقتصاد محور ستایش میکنن، موږ سیاست متوازن هم باید وي، په عین حال کې فعال هم باید وي، د افغانستان د ډیپلوماسۍ د دستګاه د تاریخ پر اساس څو اړخیزه هم باید وي او دا ټول تنوع باید د افغانستان د ملي ګټو پر اساس وي. پر همدې افار باندې په کار داده چې د افغانستان د ډیپلوماسۍ دستګاه که څه هم په تېر کال کې هڅه وکړه چې د افغانستان د نړۍ سره او له سیمې سره د روابطو هغه کړۍ پراخه شي، ولې دا لویو تصامیمو ورته اړتیا لري او په دغه لویو تصامیمو په برخه کې باید کندهار رامخکې شي. کندهار هغه تصامیم چې په کورني سیاست کې د افغانانو د وحدت لپاره، د ملت د لارې ځایت لپاره، د ملت د اساسي حقونو د ورکړې لپاره، د نظام د استحکام لپاره، د افغانانو د راټولېدو لپاره، له سیمه ییزو او نیابتي جګړو څخه د افغانستان افغان ملت او افغان جغرافي د راوتو لپاره او په لویو کې زموږ د تاریخ د ارمانو د ترلاسه کولو لپاره مهم دي. کندهار باید هم په کورني سیاست کې
اصولی مشروع اصلاحات راولی هم هغه ریفورم چې په نظام کې روان کړی دا ریفورم باید لا د ولس په غوښتنو ودرېږي هم په کورنۍ او نړیواله کچه چې شرط د تغییر په حالت کې دي نړیوال جیوپولیټیک شرط بدلیږي سیاسي شرط بدلیږي د هیوادونو ګټې تغییر کوي په سیاست کې تلپاتې دوست او دښمن نه وي پر همدې اساس باندې باید له سیمې سره هم د افغانستان حکومت قوي ګامونه واخلي تر دې په جای چې موږ نړۍ ته اړتیا ولرو نړۍ موږ ته اړتیا ولري موږ نړۍ ته ډېر اړتیا لرو ځکه موږ تازه له یوې اوږدې جګړې راوتلي یو په داسې هغه جګړه چې د نیمې نړۍ مرکز محور یې زما کور و دلته یې زه په یو او بل نامه وجنګولم په داسې یو هېواد کې چې له نیمې پېړۍ جګړې راوتلی په خپل منځ کې جنګېدلی وي او دا د فردویو ګټو ارمانونو لپاره دغه ملت ترمیم ته اړتیا لري. د دې هېواد واکمنان باید د کسلري ساعته کار نشي کولی شل ساعته کار باید وکوي که شل ساعته نشي کولی که د المانیانو یویس او اتلس ساعته کار وکوي یعنی موږ باید راپورته سو. ما بېګا د ډاکتر غني یو پوډکاست وکتل د اقل هغه د زغم لپاره او تحمل لپاره هغه مسله مهمه وه. یوه یادونه چې هغو جالبه وکړه هغه دا وه چې افغانستان باید تر 2030 کاله پورې یو هدف ځان ته وټاکي یعنی که دغه هدف نه ټاکو یو داسې هدف وټاکو چې هغه د افغانستان له انزوا څخه د راوتلو لپاره د وحدت لپاره او هغه نظم چې راغلی او تازه چې د جګړې او ټوپکو خولې درېدلې دي او د ټوپکو له مرمیو درودو څخه وروسته د یوې تراژدۍ له پای څخه وروسته دا ملت د سولې لپاره د وحدت لپاره د خپل ځان د راپورته کولو لپاره کار کوي دغه فرصتونه دا اجماع دا ظرفیتونه او دا تاریخي او زرین چانسونه باید د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت او د حکومت مشورتابه وکاروي. درست این توصیه هایی که شما مطرح کردین شما و کسان دیگر این توصیه را بارها میگن ولی در عمل ضعف ها چی است که در نظر گرفته نمیشه؟ میدانیم تا اینجا که دنیا با امارت اسلامی بر سر یک سری مسائل در واقع به شکل گره باز نشده مانده و هنوز تلاش بر سر از او جریان داره. حالا بحث توصیه های ارزیابی آن چیزی که اونا میگن مستقل فریدون سنرلوی اغلو که به شورای امنیت قطعنامش صادر شد 13 رای موافق داشت 2 رای ممتنع داشت روسیه و چین. شما از درگیری قدرت های بزرگ در سطح جهان هم یاد کردین تضاد منافع بحث تضاد منافع قدرت ها در اون طرف مطرح است ولی در این طرف اونا وقتی اعلامیه صادر میکنن از بحث عملی شدن تعهدات بین المللی و در کنارش نرم های بین المللی که هر کشوری مکلف به اجرای از او شده از امارات اسلامی انتظار دارن ولی امارات اسلامی میگه که ما کارهای خود انجام دادیم. اینمی بگو مگو چطور میشه به یک نتیجه رسید؟ سیاست د خوشباوری لوبه نه ده. د چې افغانستان مثلا د سترو قدرتونو له تکتیکي تصادم څخه راوتلی ده او لږ تر لږه موږ که د ستراتیژیک عم څخه نه یو راوتلي ولې د ستراتیژیک عم څخه د وتو ظرفیت لرو په عین حال کې ستره نړۍ او زموږ د سیمې هیوادونو امریکا پر دې باور ده چې افغانستان په محور باندې بله جګړه نه غواړي او د افغانستان قضیه له سیاسي اړخه غواړي حل کړي. هغه تهران چې له امارت سره اړیکې نه درلودې نه ورسره بهترینې اړیکې لري. چینایان خپل اقتصادي خوځښت لپاره له تا څخه واخان منی دغه ټولو ظرفیتونو ته په کتو سره دا په کار ده چې د افغانستان حکومت مهم تصامیم ونیسي. زه سپهر صاحب چې یو اوسو باندې باور لرم او هغه ناټو هم چا دغه مشورت نه شي ورکولی روسانو هم ورنه کړو انګریزانو هم ورنه کړو او د سیمې هیوادونو هم نه شي ورکولی. هغه دا ده چې موږ هر واکمن چې په کابل کې وي هغه باید د ملت رضایت لپاره او د ملت له ځان سره د ملکول لپاره کار کوي. په همدې اساس د افغانستان ملت ته مراجعه پکار ده د لویو جرګې راغوښتل پکار ده د نر او ښځې د دې هېواد سیاستوال مخالف او موافق د نظرونو درناوی پکار ده په ځان کې تغییر پکار ده او دې لور ته تک پکار ده چې څنګه وکولی شو هغه هېوادونه چې په موږ شرط کې دي هغه هېوادونه چې موږ جبهې او جګړې خلاصوي د هغوی مخه په وحدت ونیسو. بینان زما غوښتنه دا ده چې نظام د مستقیما د افغانستان ملت ته مراجعه وکوي نظام د مستقیما د قانونمندوی پر لور لاړ شي. رسول الله چې د هر دین او خصوصا د اسلام د دین فلسفه په قانون باندې او په قرارداد باندې نظام باید له ولس سره قرارداد وتړي او دا له اساسي قانون څخه پرته نه شي کېدای. په دغه اساسي قانون کې د ټولګړو حکومت مسله د تخصص تقوا او ژمنتیا پر اساس حل ده. په دغه اساسي قانون کې باید د ښځو ټولنیز سیاسي او ټول حقونه خوندي شي. په دغه اساسي قانون کې د افغانستان قومي او هر اړخیزه تنوع حل کېږي. په دغه اساسي قانون کې د ولس حقونه او د واکمنو وجایب معلومیږي. په دغه اساسي قانون کې له سیمې او نړۍ سره د تعامل بابونه دریځونه واضح کېږي. پر همدې اساس باندې په کار دا ده چې نور د تا له غمه نه دي مړ. ایران خپلې ګټې لري موږ ملي جغرافي لرو ملي ګټې لرو ملي مصالح لرو ملي حاکمیت لرو ملي دکتورین لرو د دغه ملي پر اساس
لحاظ باندې ایران بیلی ګټی لري د کابی امام هم ستا لپاره دعا نه کوي تر څو چې ورته د کابی د خادم ارمن شریفین ورته نه وایي چې افغانستان ته یوه سیاسي دعا وکړه. ولې دوی په تېر درې میاشتو کې د فلسطین لپاره یوه دعا د کابی له امام څخه نه ویل کیږي؟ ځکه د کابی خادم چې له اسرائیلو سره په معامله کې ده دا دعا د خپلو ملي ګټو پر ضد بولي. کله چې کابی امام د کابی د امام دعا تا ته نه غواړي فلسطین ته نه غواړي نو بینان د ملي ګټو ملي حقلانیت ملي وحدت او د ځان د جوړونو بحث ده. په دې کې باید مثلا څوک نه نظام ته غوړمالی وکړي او نه نظام باید د خلکو په تشریفاتي بحثونه خوښ سي. حقایق ومني، ښه فرصتونه سته، واضح لاره سته، ښه فرصتونه د افغانستان د راجګېدو لپاره سته، پکار ده چې په لاره واچول سي. خب با توجه به اینکه این حرفایی که شما گفتین و پیشنهادهایی که کردین و راه بیرون رفته برش نشانه گرفتین و میگین که باید عملی شوه، خب هدف در آخر با این سیاست به کدام طرف میره؟ ما به طرف راه کعبه میریم یا راه ترکستان؟ دی کعبه لاره هم تل موږ انتخاب کړې ده او د ترکستان لاره هم تل موږ انتخاب کړې ده. د کعبه لاره هغه و چې په پنډۍ کې د مجاهدینو انتخاب د ترکستان لاره د ترکستان لاره هغه و چې په بولی کې انتخاب سوه بده لاره وه. د ترکستان لاره هغه و چې په دوحه کې د افغانستان مسله حل نه کړله. ولې د کعبه لاره کابل ده؟ د کعبه لاره کابل ده، د کعبه لاره د افغانستان ملت ته مراجعه ده، د کعبه لاره قانونیت ده، د کعبه لاره هلته د کال سپارل ده، د کعبه لاره په خپل ولس باندې باور ده، د کعبه لاره د تیر هیر ده، د کعبه لاره په د افغانستان د ملي ګټو تعریف ده، د کعبه لاره د افغانستان له انزوا څخه ژغورل ده، د افغانستان انزوا سفیر صاحب د افغانستان د دښمنانو لپاره اختر ده. که کله تا افغانستان له انزوا څخه راوویستل په سرو ژمې به تا ته له جنوب څخه یو څوک مهاجر نه درشړي. که تا له انزوا څخه افغانستان راوویستل ستا پر کورني سیاست به څوک دخالت نه کوي. که تا د دې ملت راټولولو لپاره کار وکول نو ته به نه محتاج کیږي. که تا افغانه لور ښوونځي پوهنتون ته ولېږله بیا به په سپین بولدک کې بیا به په تورخم کې ستا مریض نه مري. وحیدالله به له خپل زوی سره اته ورځې یا څلور ورځې په تورخم کې له لاش یا جسد سره نه کښېني. ډېرې واضح لارې دي، ډېرې واضح بحثونه دي. د افغانستان د ملت غوښتنې شفافې رڼې شرعي تاریخي او د هر نظام پرخې دي. مه خبره کوم کله هم چې واکمنو د ولس غوښتنې منلې دي نو ډیلی نیولی، کله چې واکمنو د ولس غوښتنې منلې دي نو او د ولس اجماع یې لرله نو اصفهان یې نیولی. ولې کله چې نه ده نیولی بیا په کابل کې د دې پرسش یې نه درلود چې له وطن څخه څنګه ولاړ. درست، دقیق. ولې پرسش اینجاست که حالا مردم هم میشنوند، چرا این همه حرف هایی که میتونه افغانستان نجات بده و اونا هم در صحبت هایشان مقامات امارت اسلامی میگن که راه افغانستان راه پیشرفتش علم و دانش است، اینا را در صحبت ها در پای صحبت هایشان نشستیم تا اینجا یک عالم حرف شنیدیم، ولی چرا این حرف ها عملی نمیشه، شنیده نمیشه؟ و پرسش بعدی ای است که پیامدهای این حرفا که شنیده نمیشه برای افغانستان، برای امارت اسلامی چی است؟ و پرسش بعدی، خب این سیاست امارت اسلامی را دچار کدام مشکلاتی نخواهد کرد؟ ز سپهر صاحب در افغان پای هیواد پلان باور لرم او هیچ افغان په تور او سپین هم نویشتم. اگر که زما مخالف ده حتی که زما د سر قاتل ده هم باور او نظر ته درناوی لرم. وختنه مو دا ده چې اوسني واکمنان افغانستان ته کامل ژمنتیا لري. زه د دوی په ژمنتیا او د هیواد سره په مینه باندې قطعا شک نه لرم او په دې باور یم چې دوی بدیل او الټرنیټیو هم نه لري او دوی افغانستان ژغورلی شي. خو اسلام د عمل دین ده، اسلام د عمل دین ده. رسول الله راغی اول طهارت وکول بیا صحابه ورته ورته چې دغه ډول طهارت وکوي. هرکه سیاسي چاره ده که اقتصادي چاره ده رسول الله د هغه توضیح ورکړي او یا یې عملي کړي. بینان زموږ غوښتنه دا ده چې زما دایه مشروع ده، زما د لور یا خور یا د هیواد لور مکتب ته تګ یو مشروع غوښتنه ده، د هیواد له استقلال او خپلواکۍ سره تړل ده. نو بینان ولې په وړاندې معنی که هر څو کمانی تاریخ به د هغو پر وړاندې سخت قضاوت وکړي. بینان پراتلونکي 1403 کال کې د افغان لور پر مخ باندې ښوونځی پوهنتون باید خلاصي او په ټوله معنا باندې سیاسي رفورم او اصلاحاتو ته کار وشي. بسیار زیاد تشکر آقای قیومی هم با ما همراه شدن. سلام بر شما، به برنامه ما خوش آمدین. معاون سخنگوی دبیر کل سازمان ملل از برگزاری دومین نشست نمایندگان ویژه کشورها برای افغانستان در آینده نزدیک خبر میده. شما از بحث‌های جهانی و در اون مورد آگاه هستین و میدانین
جزئیات این که افغانستان در سیاست های جهانی در کجا قرار دارد از شما میشنویم آقای قیومی. اولاً سلام خدمت شما و بیننده‌های گرامی. ببخشید که کمی تاخیر شد، مشکلات تکنیکی ایجاد شده بود. خب من فکر میکنم که بحث افغانستان یک بار دیگر مورد توجه بسیار جدی به جامعه جهانی قرار گرفته. البته روی هم رفته، در 2 سال به این طرف از آغازی شکلگیری مجدد حکومت طالبا در مجموع تلاشی به جامعه جهانی و کشورهای اثرگذار در نظام بین الملل این بود که از وضعیتی که در افغانستان ایجاد شده در چارچوب تلاشایی که صورت گرفته استفاده شد و یک تغییر اساسی در بخش‌های مختلف به افغانستان رخ بده، تا اینکه این وضعیت با گذشت زمان تقویه شود و یک صلح پایدار و توسعه پایدار در افغانستان شکل بگیره. البته برداشت بسیاری ها این است که در جریان 2 سال به این طرف تلاشایی که صورت گرفته، مخصوصا خواسته را که جامعه جهانی و سازمان ملل متحد از طالبا داشته، زیاد در این راستا پیشرفتی قابل توجه ایجاد نشد. روی هم رفته در آخر سال 2023 قطعنامه را که شورای امنیت تصویب کرد، به اساس قطعنامه قرار است که نماینده ویژه سازمان ملل متحد در مورد افغانستان تعیین شود و وظیفه اساسی نماینده ویژه هماهنگی جامعه جهانی، مخصوصا پالیسی جامعه جهانی با حکومت طالبا و تلاش در جهت یکی یک حکومت فراگیر در افغانستان شکل بگیره، ممکن است در این چارچوب فعالیت بکنه. من فکر میکنم که نشستی که قرار است از طرف سازمان ملل متحد، شما اشاره کردین، این نشست برگزار شود، این نشست هم یک مقدمه است که با برخی طرف ها و کشورها در مورد برنامه ای را که سازمان ملل متحد پیش رو داره، در اجندای سازمان ملل متحد است، راجع به این برنامه با کشورهای مختلف مشوره و صحبت شود. اگر در 3 منظر نگاه بکنیم، در بود داخلی و در بود منطقه‌ای و در بود جهانی، موضوع افغانستان نگاه بندازیم، اونطور که اینجا آقای استفانی میگه، هدف از برگزاری این نشست را تقویت اجماع بین المللی و گفتگو درباره توصیه های ارزیابی مستقل فرایدن سنرلی اغلو میخوانه. خب بعد از این قرار است چی بکنن؟ منظور از تقویت اجماع بین المللی در همین 3 بخش چی است و گفتگو در مورد توصیه های آقای سنرلی اغلو چقدر در این شرایط عملی به نظر میرسه، با توجه به اینکه در موردش تاخت و تازها بود، انتقادات بود هم از سوی امارت و هم از سوی مخالفان امارت؟ خب ببینین، سازمان ملل متحد پس از اینکه گزارش آقای اغلو منتشر شد، خب طبیعتا دیدگاه هایی که فعلا در سازمان ملل متحد موجود است تاکید به این داره که موضوع افغانستان، بحث افغانستان باید در ابتدا در اولویت سازمان ملل متحد و کشورهایی که تا حدودی مسئله افغانستان در گذشته فراموش کرده بودند، مخصوصا پس از شکلگیری جنگ در اوکراین و به این شکل جنگی که در فلسطین و در غزه ایجاد شده، خب طبیعتا عمدتا کشورها درگیر مسائل اوکراین و مسائل فلسطین هستند. بحث افغانستان در حاشیه بود، با وجودی که تلاشای از طرف برخی از کشورها و مخصوصا سازمان ملل متحد در یک سطحی در ارتباط به افغانستان ادامه داشت، اما پس از گزارش آقای اغلو به نظر میرسه که کشورها دوباره به اساس این گزارش و موضوعاتی که در این گزارش بازتاب پیدا کرده به مسئله افغانستان علاقمند شدن و در عین زمان نگرانی های هم نسبت به آینده افغانستان دارن، که نگرانی ها ارتباط میگیره
به مسئله فقر او بیکاری مردم در افغانستان، مخصوصا مشکلات بشری، و از طرف دیگر فعالیت برخی گروه های هراس افغان در افغانستان، بنابراین یکی از راه های حلی که ممکن است چه در کوتاه مدت چه در دراز مدت سازمان ملل متحد جستجو بکنه، او بستگی داره به اجماع کشورهای جهان، به اجماع کشورهای منطقه. در گذشته بارها تجربه شده که یکی از فاکتورهایی که در افغانستان پروسه صلح نتانست موفق شوه و بسیاری خواستایی را که سازمان ملل متحد و جامعه جهانی دنبال میکرد که در افغانستان تغییر ایجاد شد، و این بود که تا حدودی مسئله افغانستان برخی زیادی از کشورها در چارچوب منافع امنیتیشان دنبال کردند. یعنی اجماع جهانی در گذشته در مورد افغانستان محدود بود، اما امروز تا جای دیده میشه که اجماع وجود داره و سازمان ملل متحد در تلاش است که خود نفس شکل گیری اجماع جهانی در مسئله افغانستان یک مسئله مهم است. و جانب دیگر چیزی که پیش روی سازمان ملل متحد اهمیت داره و در برنامه سازمان ملل متحد است که با طرف های مختلف صحبت کنه، با طالبان صحبت بکنن که تا یکی به یک روند سیاسی درست و یک تغییر سیاسی در افغانستان طرف های مختلفی آماده شد، مخصوصا طالبا که بر مبنای او ممکن است که جامعه جهانی تعاملات بیشتر را با حکومت طالبا داشته باشد، تعاملات بیشتر را با افغانستان داشته باشد. اما این که چقدر این تلاش ها میتانه پس از این که یک اجماع جهانی شکل بگیره در مورد افغانستان موفق باشد، خب بستگی داره به این که چقدر طالبا آمد هستند که پالیسیشان را تغییر بدن و آماده شوند که رای بیرون رفت از مشکلاتی را که مردم در افغانستان داره، خب ارتباط میگیره به اینکه اونا هم آماده همکاری شوند و بالاخره در یک چارچوبی با جامعه جهانی تعامل مثبت داشته باشند. بسیار زیاد تشکر از صحبتهایتان آقای جامعه. آقای قیومی را صحبتهایش را شنیدیم، بس این که اجماع وجود دارد و هنوزم و کشورها بعد از جنگ اوکراین و غزه اینا فعال شدن در مورد افغانستان، آن چیزی که آقای قیومی گفتن، شما بیشتر مشکل افغانستان هم در اجماع منطقه‌ای و جهانی آقای قیومی مطرح کردن، شما بیشتر گفتین که از کابل راه کعبه میگذره. خب در این سه تا بخش چقدر کار نیاز است؟ دو دقیقه فرصت داریم جنبندی. اول پوز جسد که باید پا واقعیتون رو باور بوشی ترچو موضوعات کلیشه اینه سی زبادی باورم چی هم داوستم ملگیر ملتون و نرایوال طولنه در افغانستان پا کزیه که دی مور و میری چلن کبی. اول بحث داده چی دوی خپل ایو خلونو دی تاسو دی چنایان و روسان و درزونه دی امریکا مقابل کی وکتل پاینی حال که ملگیر ملتون یوازی دی کساسی نمانده وطا که شپاق معمولیت باوله دی اسکاسمیتس، پورتزل و روزاونتن باوا و ریچارد بینتو سینر اغلو و سیاسی نمانده چه دا خپل دا وزیپاوی تا دا خولم راولی او پاینی حال که دا پا دی معنی دا چه دا افغانستان مسئله دستر و قدرتون و دیگرتو کیکیله دا دویم باز داده چی که نرویوال طولین اجماع لری باید افغانستان مسئله دی شرق و غرب لتصادات و دی سیمی لتصادات رو بسی درهیم باز داده چی دوی به افغانستان مسئله که خپلی گتی و نپلیتی و یو سوک ملکی دو بلچای دی سر لاندی پیراتی کتلی زمان تر سر لاندی باید پیراتی و نگوری پیراتی بل جایم پیدا کولی سی چی هی خوندونه پی وقلی درهیم باز داده چی نړی باید د افغانستان قضیت د سیمې او نړۍ د ثبات لاینه کې وګوري. څلورم بحث دا ده چې هر ډول سیاسي حل که راځي زه پرې باور لرم، هر ملت چې له جګړې سپهر صاحب راوځي هغوی باید خبرې وکړي. سویلي افریقا د دې برخه ده چې هغوی له جګړې راوتل یو ټول شموله خبرې وکړي. افغاني خبرې ملي خبرې زموږ د ستونزو حل ده. زه ژر تر ژره د افغاني خبرو په پیل باندې ټینګار کوم، خو افغاني خبرې د قدرت د توضیح په معنا نه، افغاني خبرې د افغاني ستونزې د حل د نظام د استحکام د ثبات د استحکام د افغانانو د وحدت لپاره پرامدی اساس بیا هم په دې باور لرم چې نه دی بون په طرح باور لرم چې ملګر متونه بیا په موږ وتفي، نه دی فینډی په طرح باور لرم، نه دی بننسی وان ماموریت د افغانستان کزیال ده که هر ډول لاروي نړیوالي ورسره مرسته وکوي. ولی د افغانستان برخلیک باید د افغانستان ملت وټاکي. په دې کې د افغانستان واکمن حکومت مسؤلیت لري چې په افغانستان کې د سیاسي حل لپاره اساسی قانون او ملی ثبات پر اساس ولاری دې ته کار وکړي. آقای جامع و آقای قیومی از حضور هاتون مهمان و بزرگوار سپاسگزارم. رسیدیم به پایان فراخبر.
از شما سپاسگزارم. شب بخیر.